अस्सलाम वालेकुम। اوس به مونږ ډایګرام بی ګورو. صحیح ده. ډایګرام بی چې کوم دی هغه شکل یې داسې دی، ما الریډي لږ ډرا کړی دی. نو شکل یې داسې دی. صحیح ده. فګر داسې دی چې دا یو تخته ده. صحیح ده. یو تخته ده او دلته یو فورس په لګېدلی دی او د سنټر نه یې ډیسټنس آر دی. صحیح ده. آر دی او دا فورس چې کوم دی دا اف دی. صحیح ده. ډاونورډ دی، لاندې طرف ته دی. او دا چې کوم فورس دی دا هم اپورډ دی. صحیح ده. پس طرف ته دی، مطلب اپورډ دی. صحیح ده. او دا سنټر شو او دا چې کوم ډیسټنس دا هم آر دی. صحیح ده. سنټر نه تر دې ځای پر ډیسټنس آر دی او سنټر نه تر دې ځای پر ډیسټنس آر دی. صحیح ده. نو اوس به مونږ د کنډیشن ګورو چې دا کې فرست کنډیشن اف ایکویلیبریم سټیسفای کیږي که نه، دا کنډیشن پوره کوي، دا شرط پوره کوي، اولینی شرط چې کوم توازن دی هغه پوره کوي که نه. صحیح ده. نو موږ به اوس فرست کنډیشن اف ایکویلیبریم ګورو. صحیح ده. نو فرست کنډیشن اف ایکویلیبریم دپاره موږ فارمولا دا ده چې نیټ فورس نه دی اف نیټ. صحیح ده. چې دا د 0 برابر وي. صحیح ده. نو دا وګورئ دا فورس چې کوم دی دا لاندې دی که نه، نو لاندې دپاره مونږ ماینس شو کوو. صحیح ده. چې لاندې کوم وي اپ ماینس وي او لاندې چې کوم فورس وي ډاونورډ اپ ماینس وي او چې اپورډ وي پورته طرف ته نو هغه پلس وي. صحیح ده. اپورډ دپاره پلس، ډاونورډ دپاره ماینس. او سمیشن اف فورسز چې کوم مونږ کله وکړو. صحیح ده. اف آی از ایکول ټو 1 اپ ټو آی از ایکول ټو 2. ولې 2 ده چې دوه فورسز دي. صحیح ده. نو دا د اف نیټ برابر شي. صحیح ده. او هغه په کار دی فرست کنډیشن د باره چې 0 وي. صحیح ده. نو اف نیټ دلته څه شو اف. صحیح ده. دا پازیټیو اف دی پلس اف. صحیح ده. دا نو پلس موږ نو ورسره لیکو. صحیح ده. ضرورت یې نشته. او دا ماینس اف شو ځکه چې لاندې دی. صحیح ده. ماینس اف. صحیح ده. او اف چې اف نه ماینس شي نو 0 راځي. نو اف نیټ نه دی ا د 0 برابر شه. صحیح ده. سمیشن اف فورسز د 0 برابر شو ځکه چې دا یو لاندې دی یو پس دی. صحیح ده. نو دا فرست کنډیشن اف ایکویلیبریم پورا شو. صحیح ده. اوس به سیکنډ کنډیشن ګورو. صحیح ده. نو سیکنډ کنډیشن کې وګورئ اوس دوه ټارکس دي. صحیح ده. یو ټارک دا دی. صحیح ده. لکه یو ټارک دا دی ټاو 1 او یو ټارک دا دی ټاو 2. صحیح ده. او دا ټارک چې کوم دی دا انټي کلاک وایز دی. ولې چې دا فورس لاندې دې طرف ته لګېدلی دی. صحیح ده. او دا ټارک وګورئ دا پورته طرف ته دا هم انټي سوري دا کلاک وایز دی. صحیح ده. دا لاندې طرف ته لګېدلی دی. صحیح ده. لکه داسې دی. زه به دا ډایګرام بیا درته ډرا کړم. صحیح ده. چې دا وینئ. اوس به سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبریم ګورو. زه دا یو دا ولیکم. صحیح ده. سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبریم. او سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبریم د څه دپاره ده؟ د ټارک دپاره ده چې ټاو نیټ نه ده ا د 0 برابر وي. صحیح ده. نو دا فګر داسې دی که نه. صحیح ده. دلته دا سنټر دی، دلته یو فورس لګېدلی دی چې دا لاندې طرف ته دی. صحیح ده. اف. صحیح ده. او دا ډیسټنس آر دی. صحیح ده. او دلته یو فورس لګېدلی چې پورته طرف ته دی. صحیح ده. او دا ډیسټنس د سنټر نه آر دی. لکه دا دوه ډیسټنس برابر دی. دا ډیسټنس او دا ډیسټنس برابر دی. نو دا یو ټارک دا شو. صحیح ده. چې ټاو 1 شو ټاو 2 شو. صحیح ده. او یو ټارک دا شو چې هغه ټاو 1 شو. صحیح ده. نو تاسو وګورئ ټاو 1 لاندې طرف ته دی. صحیح ده. نو دا ګاډی کلاک وایز دی که نه، دا کلاک وایز دی. صحیح ده. او دا ټارک هم دا چې لکه چې دا باندې داسې فورس ولګوي نو دا به لاندې راځي. لکه دا پین دی. صحیح ده. پین. صحیح ده. نو دلته چې زه دا پین تاسو دا رټ کنسیډر کړئ. صحیح ده. نو چې دلته زه فورس پې لګوم نو دا به داسې راځي. صحیح ده. نو دا کلاک وایز شو. او دا چې کوم فورس دی. صحیح ده. دا هم کلاک وایز دی. صحیح ده. دا هم دا رټ په دې ډایرکشن کې روټیټ کوي. صحیح ده. فار ایگزامپل دا باندې زه فورس لګوم دا هم دې ډایرکشن باندې روټیټ کوي. صحیح ده. ټاو 2. صحیح ده. ټاو 1 هم په دې ډایرکشن کې روټیټ کوي او ټاو 2 چې هم په ولګوم دې ډایرکشن کې روټیټ کوي. نو دواړه کلاک وایز دي. صحیح ده. لکه کلاک وایز داسې وي. صحیح ده. دا ټاو 2 دی نو ټاو 2 دې ډایرکشن کې دی. صحیح ده. صحیح ده. او ټاو 1 په دې ډایرکشن کې دی. صحیح ده. نو دا رډ به داسې روټیټ کیږي. صحیح ده. نو رډ به داسې راځي. صحیح ده.
داسې به روټیټ کیږي لکه دا اوس راټ شو. صحیح ده. نو دا به داسې ګرد ورد د غړۍ چې کوم ستنې دي غړۍ چې کوم سوی ده یو په ډایرکشن کې به روټیټ کیږي. نو ټاو 1 او ټاو 2 ډایرکشن سیم شو. اوس به مونږ ګورو چې ټاو نیټ نه دی. صحیح ده. ا 0 دی کنه. صحیح ده. نو یک د لپاره به مونږ څه کوو. صحیح ده. صحیح ده. نو ټاو 1 کلاک وایز دی. صحیح ده. او ټاو 2 هم کلاک وایز دی. صحیح ده. نو دواړه یو ساين لري دواړه پازیټیو دي. صحیح ده. کلاک وایز دی پر مونږ پازیټیو ټارک لګاو. صحیح ده. نو ټاو 1 څه شي دی. صحیح ده. اول به مونږ ټاو 1 وګورو. ټارک فارمولا ده. صحیح ده. مونږ سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبرم ګورو. صحیح ده. نو ټارک فارمولا ده چې مونږ په ټاو سره شو کوو نو هغه د ار اف ساين ثیټا ده کنه. د دې ټارک فارمولا ده. صحیح ده. نو ټاو 1 چې کوم دی. صحیح ده. هغه د ار اف ساين ثیټا. صحیح ده. نو ټاو 1 بشي ار اف ساين ثیټا. تاسو ته ماول هم په دا لیکچر کې شو کړی دي. صحیح ده. او ټاو 2 بشي ار اف ساين ثیټا. صحیح ده. او دواړه کلاک وایز دي. صحیح ده. تاسو ته چې کوم ما وخیل او کلاک وایز شوی نو دواړو ساين پازیټیو دی. صحیح ده. او دلته ار او ار دا سیم دی او اف سیم دی. نو د دا مطلب دی ټاو 1 از ایکوال ټو ټاو 2. صحیح ده. او ډایرکشن یې سیم دی نو پازیټیو دی. نو ټاو نیټ بشي. صحیح ده. ټاو نیټ یا سمیشن اف ټارکس ټاو آی. صحیح ده. اپ ټو ان. صحیح ده. نو هغه بشي ټاو 1 پلس ټاو 2. نو هغه بشي ټاو 1 په ځای باندې دا ویلیو پوټ کا نو بشي ار اف ساين ثیټا. صحیح ده. پلس ټاو 2 په ویلیو ځای باندې هغه ویلیو پوټ کا نو هغه بشي ار اف ساين ثیټا. صحیح ده. نو دا بشي دا 2 ار اف ساين ثیټا. صحیح ده. نو ټاو نیټ راغی 2 ار اف ساين ثیټا. صحیح ده. دا سوري نو ټاو 1 په ځای باندې مې ار اف ساين ثیټا پټ کو. صحیح ده. او ټاو 2 په ځای باندې مې ار اف ساين ثیټا پټ کو. دواړو ساين سیم دي ځکه چې دواړه کلاک وایز دي. صحیح ده. نو چې ار اف ساين ثیټا پلس ار اف ساين ثیټا نه را بشي 2 ار اف ساين ثیټا. صحیح ده. نو ټاو نیټ چې کوم دی 2 ار اف ساين ثیټا برابر دی. او د دا مطلب دی چې 2 ار اف ساين ثیټا 0 نه دی برابر. صحیح ده. از ناٹ ایکوال ټو 0. صحیح ده. نو ټاو نیټ په دې کیس کې د 0 برابر نه دی. د دا مطلب دی چې سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبرم از ناٹ سټیسفاید. صحیح ده. موږ سره چې کوم ټاو نیټ راغی. صحیح ده. هغه راغی 2 ار اف ساين ثیټا. صحیح ده. او سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبرم څه وای. فار سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبرم condition tau net should be equal to 0. صحیح ده. او دې کیس کې tau net 0 نه دی برابر. صحیح ده. نو دا مطلب دی چې second condition of equilibrium is not a second condition of equilibrium the equilibrium show is not satisfied. صحیح ده. نو دا راډ نه دی دا راډ. صحیح ده. دا راډ کې فرست کنډیشن اف ایکویلیبریم سټیسفای شو. صحیح ده. خو سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبریم نشو سټیسفای. دې ریزن په وجه باندې چې ټاو نیټ دلته وګورئ ټاو نیټ د 0 برابر نه دی بلکې ار اف ساين ثیټا 2 ار اف ساين ثیټا برابر دی. نو دا مطلب شو چې یو کنډیشن خو پورا شو فرست کنډیشن خو سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبریم نشو پورا. نو دا مطلب دی چې دا چې کوم سیستم دی دا ډایګرام. صحیح ده. دا په کمپلیټ ایکویلیبریم کې نه ده. صحیح ده. دیس ډایګرام. صحیح ده. دا بس دلته تول کوم دیس ډایګرام is not in complete equilibrium. صحیح ده. نو دا په کمپلیټ ایکویلیبریم کې نه دی. صحیح ده.